السلام علیکم ګرانو مینوالو اندلیب اندلیب پښتو ټی وی نه د کارګینا د کمالا کړه الکوټ کابیا دا ډیره مننه کوم د یاد در سره د کونډې په 2019 کې راغلی وم دل کې راغلی وم تاسو به د مارغوانو اوازونه اورئ انت به لای وم وګرځولئ کلیپ جوړوم دا به سبا کې ریګورئ قسم قسم مارغان شادوګان زناور پی ګیدړان شادوګي او قسم قسم طوطیان او قسم قسم مرغۍ دي په دې ځای کې دی سره یو عربی دی ډېر شوکي دی سیونګ کول دی پکې دې کوم غټ غټ ګرځوم او د امیر صاحب ډېره مننه کوم د ډېره موبایل اخلم او تاسو پکې زیات نه زیات یو واتم یم تکلیف دره جوړوم او داسې یم پکې ګرځوم راځئ کې غټ غټ وم ګرځوم دا پوچې پوچې چرګان وګوره واړه واړه بدماشان دا پکې هغه بلې خان چرګان دي دا وګوري دې سړي ډېر لوی کار کړی دی او ډېر ښه شوکي دی داسې شوکي دی دا سمکوتای را وګورئ کتونکو داسې دا سمکوتای را ده دا ژوندی سمکوتای را ده اوتي سمکوتای کېچوچې ورته وایي دغه پېښې غوښان دي وګورئ دې کې هم ګرځوم دې سړي ډېر لوی کار کړی دی او ښه شوکي دی دا هر څه دلته ساتلي دي نو موږ ته هم دا موقع میلاو چې نو مای راشي د پکې خپل کتون کې غټ غټ وګرځوم او تاسو چرګانو وازونه اوري او څه څه اوري واه واه او دا څه اوتیان دي خو ډېر اوتیان راشي چې بل طرف ته ورشو دې کې ګرځوم زیات نه زیات لس منټه به زمونږ کلیپ کوشش به کوم چې لس منټه کې راټول کړم دا پیروګان ای هغه دې ځای په ځای پرتی دي کونتاری دي چرګان دي قسم قسم چرګان خوشي ګرځي دا سیسای دي دي ځای سیسای دي وګوري هغه یې نه او دوی سره طالبونه دي قسم قسم مرغۍ دي وسره دا دوره چې تاسو وینئ نه وګوري دا دوره کونتاری قسمونه خوشی ګرځي انو دې ته بوزم دې له خدمتګاران ساتلې دي هغه ورلا اوبه دانې سپایانو خیال ساتي هم ورکتون کو دا پکې قسم قسم دي ښا هر قسم دي پکې نالی یو وګوره دا امیر صاحب سره دې یاري یاري ګماتي یاري ګماتي څه وای نه وګورتا سوره بینه را سره لري سوره مینه را سره لري او دې یاد مننه کوم راشي چې وګورم دغه میان د توخیم چکر درې درک نه دا یو خپل بوټي هر څه په کې ډیر زبردستي دغه میان دي کنه دي دي راشي غړ غړ میان دي چې داسې میان د توخیم وګورې ښا داسې میان دي دا دې ته پدې مو کې دا میان وګورې داسې ځای یو کړی دی داسې په راپور کې دی پولیس وګوري کتون کو دا پولیس جوړ کړی او دا میان دي دا ضرورونه دي کلی کلی وبره بهيږي او دې ډیره خرچه کیږي کتون کو ډوره ځاګه چې تکې نه غاډيري روپای واړي خو دې خو بدی نه دي نه دا چې دونه جوړ کړی دي دې ته پکې مونږ دن نه نیو چې دي کنه خدي ترا دي دا ترا نه ماوي کې دا پکې پاتې دي مونږ نه دې تا دن نه بوزم حقتون کو تا میان مو ته خو نه نه وبنس بلا میان مو ته خو لک بد دوبیا دن نه جو وګورې کتون کو دا وته لار جوړ کړی نه او دا شي زم الله مې مال شي ها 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 چې ګټي نه اوري نو بیا به خیر شي وګورې وګورې دې میان ته کتون کو دا سه میان دی پکې او هغه هغه میان هغه دی هغه غټي دا څه دی وګور ته څنګه ګور نیم زم د ته پلایو کې وخو ادا نور د ته پکلیف کې خیمه دا وګورئ دا داسي دا میان دی کې دی ګرځي را ګرځي لو ځای وته جوړ کې دا داسي داسي څنګه لري هغه دی نو برابر ییږي راکې چې کارغان لته وخیم کارغانې په کوم ساتلې دي دا غټه کاغی دی وګوره ها غټه کاغی
غادي غادي كاري لي ها هو داو تا شي سكم يو كري داك كتيرو كدا سي زنا وري دا دا هي سي مرو نا يو كري ها ها هو كتب انا واجي داري سي مرو دي دا بارا دك تو وري نا كاري دي راكي كي داو سكي دي فارم دي داو ها فارم دي پارم کی دار دیا نا بل شان دی ہاں ہاں یہ عادت تے بالکل ہے کوئی گیڑی ہوئی نہ پولیس وری نہ یاری گی بنا تے دے اخو گوریلا دے گوریلا دے گوریلا کارغان کاگی سڑی کم جائے جو کرے یار جو وہ دے جائے تھے وہ رقم دا دے چانی جی تو ایک اچرا کی تن دی ہاں وہ خوڑو نا انیرو نے جو کری ہو دی دے اوشے دے دے بازے ماں دے رہی ہے وہی ماں خوڑ رہا نے لے سنگے میں بولے ہوا ہوا ماں تو ماں اگر ہوئے ماں وہی اگر ہو دیپنے جا دیپنے یہ لکائے تھے وہ رہی کتو نکو لکائے واہ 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 تو سیان کس سمجھے چپری تبار ہو رہی خدا سے دے ہوتا جو کرے دے پا دی کیوں بتا میان دی او دا تو سیان دی دے چین او دا مرغاب آئے او تی تیاری پا کدک کسی جر دی خان دا دا چرگانو غزائے دے غی کخمی اگر دولے دا اگر دی کنتر ہوتا اگر دا کنتر بارو تاسو چتا جی دلی نی دا وګوري خدي کون تر وتا دا سي کون تر دي ارمان وګور بیا دا سي کون تر دي ها وا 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 شوق خو بیا عربيان کوي دی خو بیا بلشان کوي کنه د دې شوق بیا بلشانی دی ولدا سي زوینه یو کړی دی وګورا دا سي طالبونه دا سي د میانو د پاره اذا غره پردا ګور ټیټه ټیټاری ته ولي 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 وې هم ان دې کې میان دی ای چې ګول ملک دا میان د کفري میان دی پک میان پکې تا کاری دا وګوره دې کې دومره میان دی چې سم میان دی پکې دک دې میانو نه کہ کنے نو بس کا گلے چھا لولی کی دی دے دان نہ جوڑ کرے دے امیرا جی لولی کی ہم دی دے دان نہ جوڑ کرے دے نہیں رون گا نے پگو دے جوڑ کری دی دا کہ میں کون تاری دی ورا دا ہاں دھوم رہا گھاٹے گھاٹے کون تاری واہ جی پسیل پکی بڑا گرو دی کین آ رہا ہے دا پکی سدی کون تری دی خواب بلی شان دی لگی تیاری کی دی وا نن میں در اڈیر خوچا کر در کا خان دا سی چکار میں در در کا کنا دا اوڑ دی کون تارو تار مانا ارمان وګوره بچیا او موږ له وګوره اړې ده غدي خېډې لري میانو ته وګورئ د میانو ډک کې راځي ها نیجار مننه کوم ځان هغه خدي سره واړو هغه دې موږ وګوره اړې موږ یو
واټن راړي کې کونته ته ور ارمان دا چې کونته دی تما بچی دی ارمان شوک کړي زکه پکې بیا بیا غا یادوم بخنه غواړم مونږ ټول شوکیان جوړ دي مرغو مرغو مرغې مې دومره خوخې دي کامن چر تراغې نو کوم به د مرغو سره چینار کې روجه ماته زبردست کوم توتی دی پکې ورته لګېدلې دی کور کې دا خو هر څه دي ریکارډ کولی دي او دا خو د لسو منټو کار نه دی کتونکو چې تا ته وایم چې دا به په لس منټه کې د تاسو ته وښیم بلکې خو ډېر سیزونه دي خو زه ګورم نو وخت دا بیسن دی وګورئ کتونکو دا یې په دا بیسن دی جوړې کړې دي که ته لاس وینځې که مخ لاس کې نو په دې کې باقي زبردست ښه ډېره ګرمي موږ به خو تاسو مه ګرځولئ او دا خو خلک چړیاګر ته دي او چړیاګر دلته دي کور کې دي زموږ دي ملګري سره وګورئ بوډا او بوډا خیو تر کو داسې دا اوبه را بهیږي دا ټول مشینان ورته لګېدلي دي داسې بهیږي یي د میانو ډک چې قسم قسم میان دي پکې دا وګورئ دې میانو ته دا وګورئ داسې داسې میان دي پکې چې اریان بوته پاتې شي خمو وګورئ چې کار مې دلې درکاو ډیره مننه کوم دا غري خاروبار ګرځي هغه دا ته زینه کې درې دی نه کولکوري واړو واړو قسم قسم او برا بېږي ارټونو په شانو برا بېږي دا سې د بوټو ډاکته ته اوتیا اندي قسم قسم دا وبو بېږي دی اړینو ته له ګوري کې سپا په لدی غیتا او د میانو ډک دي دا وګورئ وا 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 یا دا الله دې روغ لره الله دې روغ لره راشي کتونکو چې داسې مار دته وخې ما چې داسې د دې ځای نه څه دی وګورئ وته یي او هغه ځای چې دلا راکړي څه دی کړی دا وګورئ ها داسې مارو درې دا مار دې خدا دومره مار دې وګورئ وته یي غوږ ته نه کوم ودې پیند خان په یو ګلو باچي هغه دا غړ غړ میان دی هغه میان د ځخکاری هغه غړ غړ کی هغه جوړ دی هغه دی وا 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 زبردست بلې یاره سو صفای مې پای وته کوي تو ځانو ته وګورئ دا وګوره ولې وا بابا لګیاري دلته دې بي سنت وګوري ته څنګه کوم دې سندې بابا په کې داس بین دي سلام الحمدلله كيف كنت الحمدلله مشغوله ما شاء الله راشي کتون کو چوس پکې رتا بلې دنیا دا بچی کوي دای دلته اې دا وګور راشه امیر صاحب مونږه کانو ته وګور ها دا دای دلته دا د مرغو بچی د چورګړو چورګړي دي کنه ها مړو دي دا وګورې دا نور بچی دا په ماشين بلتي بچی کوي کتون کو د ماشینانو بچیری دی ته داسې حالات جوړ کړی دي چې دی دی کې خرابي غینا دی په دې چې څوک دا راځي ته نه څه په ګټ باندې نه تور دی ښا فدل تیم دی نه لري او کړل لا کای دی دی راو او دې کول کولو دا وری کتون کو دی خوشي ګرځي ای خوشي ګرځي دې خارو ته وره زب نکو کم کم ځای جوړ کړی پار ځای کې مرغې دي به سن ته وګوره کم به سن جوړی کړی دي دته وګوره دته وګوره تاسو باندې وې دې سره پروت دې دلته کې ورو دې تلې نه ها پری ندی دې نرسري او د سرو مورو پروګرامو
د بوټو پروګرام مانه کلیپ ډیر لوی شي کتونکو زه نه اجازه غواړم او ډیر مننه کوم زه کتونکو ډیر مننه اومه ګرځولې ما ډیر غاټ غاټ ګرځولې دا په لګ ټیم کې د کتو چې نو خو بس لا یو پکې عمر عالم اجازه راشه لګ او دې اجازه ډیر مننه کوم پښتانه چې دلته کم دي نو قران دین لیسه خو اختیار دی بیا ذاتي پښتون چې دا ربي کور دی پکې منګه او ګرځول دا هغه مجلس ته غزال لا تور له جوړ کړی دی دې پکې د بوټو موټو کار کوي مارغو سره د سکار نشته وما غوښتل چې د خپل مینوالو د بودم تاسو به ټول پکې ګیر چاپیرو ګرځولې په لوی الله سپارو الله پامان.